ټایټل او واي ټایټل او لیبل او دا شیونه په مونږ لګالي ایکس کې موږ سره څه دی لس ویلیو دی دا هر ویلیو موږ سکویر واخستو په سکویر روټ د سکویر روټ واخستو سکویر نه سکویر موږ په هغه باندې ایکسپوننشل اپریټر باندې اخلو دا موږ سکویر روټ واخستو مطلب د هر ویلیو سکویر روټ او موږ ساين کړ په چی کې په واي کې په پلاټ باندې د ایکس پهلا ویلیو لپاره د 1 چې سکویر روټ ویلیو وي نو دا موږ شي کړه دلته پلاټ کړله هغه ډیټیل چې کوم د پلاټ ولري دا ور سره نشته سمپلی موږ سره شي راکړلو یو لاین غیر راکړلو نو دا موږ سره نورمالي داسې قسمه پلاټ موږ سره چې موږ وغواړو چې دا اوس کنټینیو چینج پکې راغلی دا کله چې موږ سره د چې شي د ایکس ایکسس ټوټل څومره ویلیو دي د 1 نه واخله تر 9 پورې دغه د 1 نه تر 9 پورې په مختلف چې کله موږ د نور خو پریا 9 چې کله موږ سره راشي نو 9 موږ شي اخستای شو 3 سکوير اخستای شو هغه سکوير روټ سره چې کینسل شي نو شي تر اوسي 3 تر اوسي نو په دغه باندې موږ سره میکسیمم 3 ده بقایا به دا نه کامي ویلیو نو دا کامي ویلیو په دغه ځکه چې څه شي امر درومي دا موږ سره شي شولو دا مختلف ویلیو باندې د ایکس په مختلف ویلیو باندې د وای مختلف ویلیو او ایکس وای نه موږ شي وکړلو یو پلاټ هم ډرا کړلو دغه نه علاوه موږ وخت یو پلاټ کړو تاسو ته وخت ما وخلو چې ایکس پاور 1.4 multiply by هغه cos والا اګه تاسو خیال وکړو irregular وو مطلب هغه لاین رندم تله وو او واجه دا و چې دلته چې دا کوم چینج او دا چینج پکې موږ غټ چینج کړو یا مو داسې لیکلی چې 0 نه واخله تر 16 پورې داسې مکړیو اوس مې پکې په چینج په چی باندې راوستو دا چین انټرول یا انکریمنٹ پکې مو په 0.1 باندې راوستو دا نه به تاسو سره یونیفارم پلاټ ډرا شي دا خدلته موږ شو کړو دا کوم ایکس ډیفاین کړلو دا هر ویلیو چې کوم انکریمنٹ پکې راسیو په ایگزیسټینګ ویلیو باندې د وای ویلیو کیلکولیټ کوا په وای کې واچوا خدلته موږ سره دا پهلا دوا پیرامیټر خو د پلاټ هغه کوم ریکوایرډ فیلډز دی آشول دا ایکسترا فیلډ موږ سره د پراپرټي لپاره اپلای کیږي دا پهلا پراپرټي چې مو لګالې دا کولن دا به کوم دا پلاټ وی دا به ډاټډ پلاټ وي مطلب دا چې موږ سره چې دا کوم لاین ډرا کیږي دا په ډاټ باندې ډرا شوی په مختلفو طریقو باندې موږ دا ډرا کولای شو اذا نه نو ډیفالت کدل ته تاسو ولا کلر ورکو فور ایگزامپل مو شکل لو ارم کلر کړلو مطلب دا مو سره چې دا کوم پلاټ دا په کوم کلر کې وي دا لاین د پریټ کلر کې وي بیا دا لاین لا مو ویټ یو بل پراپرټي دا دلته مو شو لیکله دا پراپرټي مو ورکړه چې 1.8 پوینټ د لاین هغه وي هولډ اون مطلب دا چې یو پلاټ په مو سره په دغه باندې ډرا شي دویم ځ شي کم دویم مودیل ته سپیسیفیک کوارډینیټ ورکړل چې کوم نه 0 نه واخله په 2 باندې پکې انکریمنٹ کې 16 پورې یا 0 نه تر 2 پورې x x y x باندې دا یو بل غزت شي کم او ما کوم برانای فنکشن دی ګور دلته وخت x اوس شي شولو اوس مودیل ته 2 ډایمنشن ویلیو کړه د اخ پاور بیا مو چې وکړو دا ملټیپلای کړو چې شي سره دا کاز د دلته مو ولا رینج ور کړلو چې دا کوم رینج مو سره دلته دی رینج شي 0 نه دا به ټوټل سو ویلیو 8 ویلیو به وي خدلته مو چې وکړلو دا مو سره دغه لپاره مارکر شولو مطلب دا کې به کوم قسم دا مارکر به په سرکل شکل کې وي ریډ مارکر به وي په کوم قسم کې سرکل مارکر مطلب دا چې په x axis کوم ویلیو د y axis کوم ویلیو سره میچ کړي مطلب په x چې کله 10 وي د y 20 وي نو دا 10 او 20 باندې بدل تک شي سرکل په دا گراف کې چې په کوم ځای کې دا سره ټچ کیږي په ټچینګ پوینټ باندې به موږ سره دا مارکر لګيږي بیا موږ مارکر لا سایز شي ور کړه 8 هم ور کړه دی او دا نه علاوه لاین ویډث کوم د لاین ولا چې دا کوم غډ راکېږي مطلب دا پلاټ راکېږي د اغ لاین د شوی دا 1.5 وي دلته مو دا فنکشن استعمال کړو دا هولډ اون ولا اذا څه مطلب دی اذا دا مطلب دی چې دا پریویس کوم دا لیکل دا پلاټ ته دم ما ختمه وا مطلب مو سره د دواړه پلاټ ډیسپلی شي یغه نه بعد موږ دلته دا لیبل چې دا x axis دی y axis دی سموث پلاټ شول او سره دا لیجند کې مختلف قسمه او پلارز کې موږ شی ولکلو ګریډ اون کړلو دا ځنه مدارن کړلو په څه شي مسله ور کړله په دا r باندې ور کړله ډیفالت په ګورو چې کوم قسم کلر ور کوي نو دلته تاسو ګوره دا کوم دلته د دویمه موږ راوستو دا په چی په دو باندې کې چینج راوستلې په وای ایکسس باندې موږ سره د 0 نه واخله تر چی پورې 16 پورې دا دلته ډرا کړلو اوس دلته موږ سره چې کله موږ سره ویلیو شي وي په دا فارمولا کې کدلته 0 وي
نو په 0 باندې به موږ سره د دغه ایکویشن نم 0 راځي. که بیا دا 2 شي اول خو دا چې په دا پیله لاین باندې په دغه باندې ګوره تاسو زه دا کلیر کم دا به دلته زه کمنټ کم چې تاسو ته پته ولګي چې اصل کې په پیله پلاټ باندې څه کیږي او په دویم پلاټ باندې څه کیږي. دا به زه کمنټ کم دلته ما کمنټ کړلو. اوس چې دا کوم دا مارکر دی دا مارکر به راشي تاسو نه مرن کړلو دا تاسو کته شو دا مارکر راغله دا په څه شي باندې راغله په دویم پلاټ باندې. دغه لپاره موږ دلته مارکر د خپل پراپرټي سیټ کړی دی. اوس زه غواړم چې ما سره څه وشي دا مارکر په د پلاټ باندې راشي. نو دغه مخکې مور ته پلاټ ډرا کړلو بیا چې د کوم د ایکس ویلیو د وای کوم ځای کې په کوم ویلیو باندې کېږي په باندې به څه وکړي د سرکولر مارک په راولي. دا ځنه مرن کړلو چرن مکړو مطلب دا چې پیله چې د ایکس ویلیو 0 وي نو د وای ویلیو 0 وي. بیا چې کله د ایکس ویلیو 2 شي د وای ویلیو موږ سره دا شي مطلب د 0 نه لږ لاندې دی. دغه کوم ایگزیکټ پوینټ که په 0 باندې وای نو دا جوکاو چې پکې دی دا جوکاو به پکې نه وای دا به سیده وای. دا سه لګ لګ کمیږي بیا مونږ چون کې په ګیپ دلته څه ور کړی ګوره دغه لپاره ګیپ نشته دغه لپاره مونږ ګیپ څه ور کړی 0.1 کې دا چینج مونږ سره راځي. اوس دا مارکر په هر پوینټ باندې ډرا نه کړلو زین چې مو سره څه وشي په پیله پوینټ باندې ډرا کی دویم بیا په 2 او بیا په نیکسټ کوم وی نو په دغه 2 کې په 2 انکریمنٹ راولي. نیکسټ په 4 ډرا کړی بیا په 6 ډرا کړی بیا په 8 ډرا کړی بیا په 10 ډرا کړی. نو دغه مونږ سره څه شولو دا که تاسو خیال وکړو یو سموث ګراف دی وندا مونږ دغه مخکې کتلې او په اخ کې څه او دا سموث نو دا که تاسو خیال وکړو مونږ سره که تاسو پهلا نمبر چپټر چې تسلیډونه وکتل په اخ کې مو تاسو ته مختلف وینډو وخالي چې داسې وینډو وي په اخ کې دا تصویر لګیدل او دغه وینډو ولا په پهلا چپټر کې همون د فیګر وینډو په ایکسپلینیشن کې دا ور کړی و چې فیګر وینډو کې نو دا اصل کې چې مونږ کوم دا فنکشن دلته لیکل دی چې دا x پاور 1.4 ملټیپلای بای cos x کلم چې دغه کې ته رینج د څه شی ولا ورکی د 0 نه تر 16 پورې ډایرکټ ورکی نو دا به مونږ سره دا سینه را درومي بیا مونږ سره دا چارت خونداسي وي خدای مونږ سره چې شی وي په یونیفارم فارم کې نه وي یونیفارم د پر مونږ په دغه کې چینج په کمه ویلیو باندې راوستو چې کم د او دلته چې دا کوم مطلب دلته مونږ د په دغه کې دوا قسمه شایونه یوز کړی دي یوم چې شیخ کړی دا لاین هم ډرا کړی دی دا لاین مونږ سره چې شی ریپرزینټ کوي دا یو سموث کرف ریپرزینټ کوي او دویم دا چې مونږ سمپل پوینټ اخیستی چې په کوم پوینټ باندې دا سره جوین کیږي نو دا باندې مونږ شی اخیستی مارکر هم په اخیستی دی نو دا مونږ سره یو نیکسټ شولو دغه نه علاوه میجیک فنکشن تاسو کتلې او په میجیک فنکشن باندې مونږ سره څه کیږي مونږ سره دا یو بلټ ان فنکشن دی میجیک په میجیک څه کیږي دا یو داسې اول خدا چې دا سکویر میټریکس کې مله نمبر اف رو کولم به کې برابري په دغه کې یو دا پراپرټي بای ډیفالت ته چې هوریزونټلی د دغه کوم ریزلټنت ویلیو شي دا سم اپ کم ورټیکل د فرست کوم پوینټ وي د فرست نه هوریزونټلی د فرست نه ورټیکلی او د فرست نه ډایګنلی لور شي دا ویلیو جمع کې دا نه به سیم ریزلټ راځي. نو دا مونږ چې وکړلو یو 4x4 میټریکس هم کریټ کړلو په چې کې مو چالو په د وای میټریکس کې مو چالو یو وای میجیک نامه ورکړه په فیګر باندې دلته زه چې غواړم چې دا ډیسپلی کم رن مکړلو نو دلته مو سره چې وکړلو دغه نه دا یو میجیک میټریکس کریټ شولو. اوس دا میجیک میټریکس اصل کې دا 4x4 دی کنه چې 4x4 دی نو هر کومه پیله رو چې دا ارو مونږ سره دلته ریپرزینټ شوله ټوټل څلور رو جوړې شوې چې وکړلو څلور که فار ایگزامپل دا ویلیو زه چې کم دا زه 6 کم نو اوس په څومره رو وي پکې 6 رو به وي چې 6 رو وي نو مونږ سره به څه راځي دا لاین به 6 شي دا چې کوم دا مونږ سره دا پلاټ دی دا هر ویلیو مونږ سره څه شوله ټوټل چې کومې ویلیو جنریټ کیږي دغه ویلیو په بیس باندې به مونږ سره څه جوړیږي مطلب دا چې په هر کدا میجیک زه دوه ځنه څه کم دلته زه تاسو ته لږ دا شی کلیر کم دلته راغلم دلته ما پیس کړو اورن مکړو چرن مکړو دلته مونږ سره ویلیو راغلی دا ویلیو دی کنه دا یو روش ولا دا مونږ دغه مخکې وکړه چې دا مونږ څنګه ډیسپلی کوو دا ډیسپلی شي بیا دا ډیسپلی شي بیا دا ډیسپلی شي بیا مونږ سره چې اوس که خلکو کې ټول ان پازیټیو ویلیو دی نو دا به مونږ سره په کوم کوادرنټ کې راځي دا په فرست کوادرنټ کې به مونږ سره راځي نو چې څومره مونږ سره دلته نمبر اف رو جنریټ شي وندمره به مونږ سره لاین وي نو دا مونږ سره څه دی دا سه مونږ پرندم فنکشن باندې څه کوي شو پرندم کې دا مونږ تیر کې کتلې او په دغه کې بداوي چې دا چې څومره ټایم رن کې هر ځل به دغه یو ډیفرنٹ هغه راځي رن مکړلو
اوس دا یو شی رینډم څلور موږ سره رو جوړیږي کنه مطلب دا چې 4 × 4 رینډم ویلیو به جنریټ کیږي اوس په دغه کې موږ سره په پوینټ کې ویلیو راتلای شي نو دلته تاسو کتای شو چې د 0 او د 1 په منځ کې چونکې په رینډم فنکشن باندې د 0 په 1 په منځ کې ویلیو راسي نو دلته به څلور رو وي هر رو ولا ویلیو به شي کی کدا زری رن کم نو دا مو سره کوم ریزلټ دی دا ریزلټ به بدل شي ځکه چې رینډم موږ سره په هر ځل رن کېدو کې نوې ریزلټ ورکړي نور به بس په نیکست کلاس کې